کلی کې د پیغلو ناری جګی شوې کلی کې د پیغلو ناری جګی شوې هله چې پخې تورې ګورګورې شوې وتړلې شونډې دې فنکار لالي کله چې سندرې مرورې شوې سمدم بنیادم بیروخه ودرېدم همت صاحب سمدم بنیادم بیروخه ودرېدم مخې ته مې سترګې طالبګرې شوې دا بیت یو ځل بیا سمدم بنیادم بیروخه ودرېدم رجا صاحب سمدم بنیادم بیروخه ودرېدم مخې ته مې سترګې طالبګرې شوې کلی کې خو پیغلې جټې جوړې وي اوس خو دغه ټولې جادوګرې شوې لاړې مسافرې مرغۍ لاړې بیا همت صاحب لاړې مسافرې مرغۍ لاړې بیا دلته چې چاودنې زورورې شوې خښوچې داستا پیغور نخلا شوما کلی کې می ټولې خې ډاکټرې شوې هونو عثماني تکړې بار کړلې هونو عثماني تکړې بار کړلې اوس خو باسول کې خې شاعرې شوې ماشاءالله کلی کې د پیغلو نارې جګې شوې هلې چې پخې توري